جاب باي لي اوت کنه نو د لپاره مخکې پهله جاب پکار دی جاب کریټ کړي او عام جاب پکې سلیکټ کوی چې پکې پوینټس نه زیرو وي کنه او جاب موږ سلیکټ کو یا جاب نو جوړو موږ سره نو جاب جوړ کړه ما بنوم جوړ کړ خپل نوم باندې جوړ کړ چې موږ د پته چې موږ کار جاب 10 دی او په دکان خو دي تام پری دا سو انټر کا او اوکې کا دا انټر اس ډي ار ان کا او دا بیت شه دا به تاسو ختم شي وایي ته او بیا راشه یو خو موافق ډیلیشن کې دا یو ټن ده کنه لیکن دوه دا انټر کا انټر نه نه یس جاب 10 کین ډیلیټ دا ډیلیټ دا به صفه اوس پراشو جاب نیم ایډیټ نیم باور کو او دا کې اکرام آئی کے آر اے ایم لکه ډیټا پکې راخو چې به کمپیوټر اکرام دا مونږ انټر ک مونږ سره جاب سلیکټ شو ټیم به ډېر لګي تاسو ما وې خو تاسو به توجه نه ورغله نشته جاب مونږ سره اکرام سلیکټ شو کني لیست کې به وګورئ دا دې انټر ک انټر دې راشه اسکیپ نون ډیټا ته راشي دلته اوس کوم دا جاب کې تکار کولای شي کین کوډ باندې کوډ دا ستاسو اکرام راغلی جاب اکرام او دلته کین کوډ دلته فرست پوینټ کوارډینیټ لګا فرست پوینټ کوارډینیټ کوم دي 37 دا کاپی لګراوړو سره 300 دا کاپی چا ولا ده 57.00 کنه دا زما ده 357.00 دا د بلډینګ کوارډینیټس ورکول دي کنه او فرست پوینټ دلته ورګه 357 دا راته 357 82 357 37 82 سوري 37 82 37 82 357 او بیا ډبل 72 59 72 59 50 دی 50 دی دا موږ سره پی ډی 1 کوارډینیټ شو فرست پوینټ بلډینګ دا نور به 00 دا به انټر کی او دا دلته به موږ فرست پوینټ ورکړو موږ فرست پوینټ فرست پی انټر وکي او ریکارډ شو په خپل ریکارډ شو اوس پر سیکنډ پوینټ انټر وکړو او چې څنګه انټر کې ریکارډ بشي دا بیا سیکنډ پوینټ راته اوس هغه راغلی دغه 37 82 357.167 37 82 57 72 54 دی کنه 54.997 توخه 54.997 دا به انټر کی سیکنډ پوینټ بم انټر کی پی ټی 2 انټر کړه دا به ریکارډ پوینټ په خپل اتوماتیک وایي کنه 3 پوینټ لیکه 37 82 357.234 دا به جاب میتھډ دی بل دا هغه میتھډ دی غاړ باندې پوش مارو راځم لیاوټ دی صبر وکړه 72 59.956 دا کاپی چر توړې دي نه مونږ کار نو یاره کرانه والی کراله هغه بل میتھډ پکې سي دي کې در کومه دي انټر ریکارډډ پور پی ټی 4 یې اندر کو 37 82 357.401 پاپا خو غواړه شو 401 او 72 59 انټر وکي سلور پوینټ به موږ سره ریکارډ شو پنځم نمبر دی 37 82 357 37 82 357.568 به 72 59 66.990 دا به انټر کی مطلب زو سره 15 پوینټ نوٹ شو ریکارډډ شو په کوم نمبر پوینټ ته څومره ته 37 82 357 او 8 پوینټ له زیات نه اشاره 635 به 72 59 68 989 989
شپږم موږ هغه شو 7.8 37 اشاریه 802 आउटलाइंस रखा है इंसान 72 02 72 59 73 اشاریه 987 سمرة طاقة اشاریه 987 اوس اخیری پوینټ ورکو 987 انټر 7.8 और 7.8 8.37 353 اشاریه 804 بل د ایسټینګ چې دی په 72 59 اشاریه 120 120 ده 120 دا में इंटर का 8 पॉइंट पर मुझे रिकॉर्ड خدا ریکارډ شو خیر او اوس په 2 ټایم اسکیپ دی 2 टाइम اسکیپ هغه ته براشي کنه مونږ لیاوټ کو اړ یو کو مینو ته براشي مینو ته براشو سیټ آوټ لاین دی کنه سیټ آوټ لاین دا خو سټریټ لاین دی په دې کې نو دې کې په سټریټ لاین چې کله تاسو یې نو له سیټ آوټ لاین دی پیج 3 ته بځه ایسو ته بلارشي او پیج 3 کې به ایسو ته لاړ ایسو ته او ایسو ډیټا به انټر کی لیاوټ ته رښتیا او بیا دا پی ټی بس رول دی ریډ بور کو کنه ځکه چې پی ټی 1 بور کو نو زه ریډ وم پی ټی 1 براشي دا پی ټی 1 بور پی ټی 1 او انټر کما مالا به دا ون چې کم کارډینیټس ور کړی دا دلته کې شو دلته راځي ها دا به اوکې پکې او ایسو به هغه پورې وانه کله سره ایچ او ډی ایچ راشي ایسو چې ډی ایچ راغی دا وس دا وسی پر کوم ډی ایچ به جیرو لاګ په کولاو کوم سلو موشن سره وبغاین څه منټ او سکند 00 دې کې مخکې پر زپول مړو خو 100 پوینټ اف ګرج ویډیو ګراشي دا ویډیو لګو درا ورته دا صفر شي انا لیاوټ ولا عدل دقیق تاسو ګورئ نه زموږ سره چې کوم دی چې دا صفر شو او دی چې کله صفر شي نو اوس که تاسو ګورئ کنه ټیسټ ماشين په کوم ډایرکشن باندې دی کله ټارګټ فاینډ ته وګورئ نو دې ټارګټ فاینډ مطابق په بسیط کې تاسو وکړئ فور ایگزامپل مخامخ یو ځای ونیسئ کنه خپل پوینټ په موږ له مخ ته اسکیپ شو کنه دغه موږ اوس ډیسټنس راګج یا د مخ کې راوړل دي یا شاته راوړل دي چې ماینس کې ونه فور ایگزامپل موږ سکو شاته وړو که پلس کې راغلی نو فور ایگزامپل موږ مخ کې راوړو نو اوس ګورو مخ کې فور ایگزامپل وړو پاکي شاته لو چې موږ تاسو وایي دلته کې اوس کوم وګورو کنه -33 راغلی -33.4 چې 8 نو -33 فوټ چې کوم دی میټر ساری دا به موږ شاته وړو په دې ډایرکشن کې سټریټ صحیح ده نو الته کې موږ سره پی ټی 1 چې کوم دی فاینډ بال ته کې ولګي بیا بس نیکسټ دا سیټ ته سیکنډ پوینټ مثال کې موږ دا پوینټ نه 33 میټر باندې موږ فور ایگزامپل سیټ کوال ته کې ایگزیکټ 0 راځي او بي اس په وای چې الته کې پوینټ صحیح راشي بیا نو الته کې فاینډ ځان دوه کوم مارکینګ صحیح ده بیا په سیکنډ پی ټی تر شو سیکنډ تر شي انټر وکي ادا بیا سو ایچ باغ پورې وای چې ډی چې ان دي کې به پوینټ راشي دا به اوکې کی خدي کې پوینټ راشي نو به اوکې کی بیا به اوکې سو ایچ باغ پورې وای چې کله ډی چې سو ایچ او ډی چې سره راشي ډی چې وسی پر کو بل پوینټ په مودل لاګ کولاو کو چې 2 راشي بیا به انټر کې دا مو شو او بي اس تر پښو الله کار دی صحیح په سمپل نه سره بیا وان ټایم اسکیپ شي مطلب څونه پوینټونه زو سره نوټ دي داغه مطابق مخ کې یو کولای شي جاب کې تاسو سره کارډینیټ باندې موږ سره سره راځي پوینټ راځي هغه پوینټ مارک دا جاب د دې لپاره چې بس تا مخ کې نه ته کوارډینیټ ورچولې دلته اوس ګرمي ته کوارډینیټ مرچو نورم هر پوینټ بدل ته صرف او نو پوینټ بس راخله هلته تا کوارډینیټ شو صحیح اوس 3 والم لغه 3 والا انټر کړ دا موږ سره دا غنه تبلار شي ایس وتا چې اینی راشي کنه پوینټ 3 بم دلته سره راشي دا به توخه به دا به اوکې کی او بیا به سمه طریقه ایسو نو به دا بیا بل پوینټ پټه زه یو ځو کوم کنه کلک دیو اسکیپ دا اسکیپ زلاړم کنه او دا پوینټ ایسو اس بیا ایسو چې اینی راشي تاسو کوارډینیټ چې کوم راشي کنه بیا وایسو دا راځي کنه ریډ بو پی ټی 3 में एंटर को لاندې راکو شو
به اس او اس با پورو چې ما سره اس او ایچ او ډي ایچ راشي اوکې دا هایټ څه دلته کې هایټ 4 راځي دا 0 کې باندې سره دا به 0 کې کنه نه به دا به همداسې سرجي به خپل هغه کړه ورګل تم اوکې ورپسې ونوال ورګه خدا انټر کا اسکیپ لټ شو بس اسو ډیټا اسو ډیټا ته دی عملی زنه مخکې موږ شارټونه واغسته ورانه پرېزمپل سیټ نو دا لګو وځي ورګه اسو رښتیا واه کنه اسو وا پور وځه سره ني زیډ راځي اني راشي دا اوس دې کې پوینټ راځي دې کې به ریډ 0.4 اوکې دا انټر اوکې ورپسې بس اوکې اوکې به لازم نه وي تاسو دا پوینټ هغه شي د اس او اس با پورې وایي چې اس او ایچ او ډي ایچ راشي اس او ایچ او ډي ایچ راشي اس او ایچ او ډي ایچ راځي مطلب 0 کې ټیک شو دې خو 0 غو لغه را نه نه ټیک شو زم دغه طریقه کار دی سه